بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد رب زدنا علما. ورمغه دا خبره شروع کړې و چې د ایمان په تعریفاتو کې پنځم تعریف د قدریو ده. د قدریو مسلک دا ده چې ایمان صرف د معرفت نوم ده، یعنی ته صرف الله او د الله رسول منه، د الله رسول پیژنه، بس په پیژنګلو باندې ته نه ایمان حاصل شو. نو وایو چې دا خبره غلطه ده. صرف په پیژنګلو باندې کا ایمان وې نو بیا به د اهل کتابو د کافر ولې ویل کېدو؟ اهل کتابو ته چې الله پاک کافر ویل لري نو دا ورته دی وجنه لري چې هغه ایمان نه راوړي. معرفت خدا وو دا د معرفت په باره کې الله پاک فرمای الذين اتيناهم الكتاب يعرفونه فما يعرفون ابناءهم، چې کم کسان ته موږ را کتاب ورکړل دا پیغمبر دې پیژني لکه څنګه چې خپل بچی پیژني. نو معرفت ورته حاصل او بیا ورته کافر ویل شي. یا لکه دا مخکنی کافرانو مبارک چې الله پاک ویلي دي چې وجحدوا بها، دوی د دین انکار کړی دی، د قرآن نه انکار کړی دی او د دې پیغمبر نه مخکنی پیغمبرانو انکار کړی دی. واستيقنتها انفسهم، او حال دا چې زړه یقین کوو چې دا صحیح پیغمبر دی خو بیا یې انکار کړی دی. نو چې په زړه باندې یقین کوو معرفت و او بیا ورته هم د کفر نسبت کړی دی، نو معلومه ده شوله چې دا ایمان دا یوازې د معرفت نوم نه دی. پوه شوې په دې باندې؟ بیا دا خبره ده چې د دې دغه د تصدیق او د معرفت په منځ کې سفر اخشته کنيشته لري. نو ګوره ویدل کې څلور ټکي دي، یو معرفت ده، یو استيقان ده، یو تصدیق ده او یو اعتقاد ده. نو تصدیق او اعتقاد یو شی دی او معرفت او استيقان یو شی دی. دا دوانو کې سفر اخشته کنيشته لري، یعنی په تصدیق او په معرفت کې یا دغه شان دی په استيقان او په اعتقاد کې فرق شته او کنيشته لري. نو په دې دوانو کې ترنده فرق دی او علماء کرام او شیخ اعظم فرمایي ځکه چې دا تصدیق دا خاص چیز دی، دوانو په منځ کې عموم خصوص نسبت ده چې تصدیق دا خاص ده او معرفت دا عام ده. ډېر کړه ته داسې وشي چې اوسې د معرفت خو تا ته وشي او د هغې تصدیق دی نه کوي. مطلب ته یو طرف ته دې وکتل نو اوس تا ته چې دې طرف ته وکتل دا معلومه شو چې دا که المارۍ ده او په المارۍ کې چې دا دغه ده کړکۍ ده، په کړکۍ کې چې دا شیشه لګېدل ده او جال لګېدلی دی کړکۍ ته، روشندان دی پکې. نو دا ټولې خبرې تا لکه وکتل نو تا د معرفت حاصل شو او تصدیق نه حاصل شوی. نو دا معرفت عام دی او تصدیق نن دا خاص دی. معرفت انسان ته حاصلېږي، معرفت غیر اختیاري څیز دی او تصدیق چې نن دا اختیاري څیز دی او په اختیاري او په غیر اختیاري څیز کې دواړو کې فرق دی. پوه شوې په دې باندې؟ نو دوی ته چې دا کافران ویلی شوي دي دوی ورته د دې وجې نه دا کافران ویلی شوي دي چې دوی هغه اختیاري څیز ایمان چې نن د هغې تصدیق نه دی کړی. لکه پوه شوې په دې باندې؟ اوس په دې خبره باندې چېرې دا ایمان دا تصدیق دا کسبي څیز دی، غیر اختیاري څیز نه دی بلکې اختیاري څیز دی. په دې خبره باندې دننه اعتراض کړی دی. اعتراض دا دی چې مخکې دا خبره خو تاسو کړې ده چې یو تصدیق ایمانی او تصدیق منطقي دا دواړه خو یو شی دی. لکه په منطق کې چې کوم تصدیق موږ استعمالو ځان او تصدیق ایو دا تصدیق دا یو شی دی. نو تصدیق دا د علم دوه قسمونه دي. نو یو پکې تصدیق دی دا د علم قسم دی او علم چې دا عرض دی. علم سره عرض دی، ذات او عرض خو مخکې تاسو په دې بل طرف کېل دي چې کم قائم بذات وي هغه عین وي، کم قائم بالغیر وي هغه څه وي هغه عرض وي. لکه د علم هغه چا ته حاصلېږي چې بچا کې لکه قدرت وي د علم یا پکې زیرو وي نو دا عرض دی. نو چې علم عرض شو دا علم چې کوم اقسام دي د تصدیق دا هم عرض شو که نه؟ دا هم عرض شو که نه؟ لکه پوهېږئ او علم دا عرض دی ځکه علم چې دا د کیفیت نوم دی. علم د څه نوم دی؟ د کیفیت. او کیفیت چې څومره ومي هغه عرض دي. لکه تاسو کم او کیف او دا ویل دي نو یو پکې کیفیت دی. کیفیت دا هم د عرض قسم دی. دې پورې پوه شوئ؟ ګوره ته موږ دا خبره کوو چې تصدیق منطقي او تصدیق ایمانی یو شی دی.
او تصدیق د علم قسم دی او علم چې نه دا عارض دی علم ولې عارض دی ځکه علم د کیفیت نوم دی هغه چاته اصلي کې بچا کې چې د چا چې ثبوت وي د چا چې وجود وي په چا کې چې قدرت وي روح پکې وي دا ته د علم چې دا حاصلېږي پوه شوئ بلې باندې لکه بلې باندې پوه شوئ دې ځای پورې پوه شوئ تاسو ښه او چې دا د کیفیت نفسانی نوم دی نو د فعل نوم نه دی یعنی د فعل نوم نه دی افعال اختیاري نوم نشو دا افعال اختیاري نوم نشو بلکې د افعال غیر اختیاري نوم شو ځکه چې کوم یو څه په دلیل سره ثابتېږي نو هغې ته اذعان برهان دا ورته ویل کېږي او هغه غیر اختیاري وي لکه مطلب موږ د یو څیز په باره کې دا وایو چې دا ثبوتي دی او که دا سلبي دی د عالم په باره کې نو موږ وایو العالم متغیر او کل متغیر حادث فالعالم حادث نو کله چې دا دوه خبرې تا یو ځای کړی چې العالم متغیر او کل متغیر حادث نو که ته غواړې او که نه غواړې خو فالعالم حادث به ثابتېږي که نه به ثابتېږي نو دا غیر اختیاري شو که اختیاري شو غیر اختیاري شو که نه دا غیر اختیاري شو که نه او کم څه چې په دلیل سره حاصل کړي هغې ته تصدیق او دغه اذعان دا ټول یو شی دی نو دا تصدیق غیر اختیاري شو نو اول خو تا چې کومه خبره کړې وه نو تا وی چې دا تصدیق څه شی دی اختیاري څیز دی اختیاري مطلب دا چې کسب ته پکې ضرورت شته او دلته کې ورته اوس موږ دا اعتراض د باندې وکړو چې دا تصدیق چې دا د علم قسم دی او علم چې دا لکه عارض دی عارض چې دا لکه د فعل متضاد دی عارض او فعل دا متضاد دي یعنی دواړه اختیار او کم څه چې لکه په دلیل ته په ذریعه سره ثابت شي نو غیر اختیاري وي نو تصدیق غیر اختیاري شو تصدیق څه شو غیر اختیاري شو نو ورته وایي تصدیق دا اضطراري څیز دی دا خبره موږ منو اضطراري مطلب دا دی چې کله دوه څه ته وځي نو خامخا به تا ته نتیجه چې نه به راځي به لیکن په کومو ذریعو سره چې دا راځي نو هغه ذریعي چې دي په کومو ذریعو سره چې موږ ته دا تصدیق حاصلېږي نو هغه ذریعي چې دا اختیاري دي لکه په دې کې مطلب نظر کول تاسو دواړه چل کوئ دا صفي الله دا بلو تاسو غواړئ نه سړي یې چل دی پاسې ودرېږئ دواړه ها څه چل کوئ یو بل ته خاندئ را خاندئ یو خپه دې خوا کوي او بل خوا خوا کوي په دې چل ول باندې خو زه نه یم پوه ما ته ووایه ها څنګه نه جوتا به دې عمران ته ویلو چې لکه خواشن دی خو دا مطلب نه دی تاسو به یو وخت ښکته کوئ بل به اوچته او داسې کوئ شاته دی ځئ شابه تاسو به نور لویږئ که نه څه شابه شاته ده ها نو دا د چې دا تصدیق دا اگر چې اضطراري څه دی مګر په کومو طریقو سره په کوم اسبابو سره چې اختیاریږي حاصلېږي هغه اسباب چې دا اختیاري دي مطلب لکه ګوره دا دلیلونه یو ځای کول بیا به هغه دلیلونه کې هغې ته توجه کول هغې کې دا شکلونه یادول چې دا شکل اول لکه شکل ثاني دی نو دا ټول اختیاري څیزونه دي که نه اوس لکه یو کس داسې دی چې هغه دې شکلونو باندې پوهېږي نو او هغه دې ته توجه نه کوي نو هغه ته د تصدیق حاصل شي که نه هغه تصدیق حاصلېږي هغه تصدیق نه حاصلېږي تصدیق چې حاصلېږي په کوم اسبابو په ذریعه سره نو هغه اسباب چې نه دا اختیاري دي چې هغه لکه دغې ته توجه کول دي یا اشکال پېژندل دي پای کې دا حد اوسط راوباسل دي او دا ټولې طریقې چې دا لکه ټول څه دي دا اختیاري نو دې ته چې دا اختیاري ویلی شوی دی د تصدیق ته نو دا په دې وجه باندې ویلی شوی او هم د دې وجې نه الله پاک دا انسان چې د ایمان مکلف کړی دی چې دی پکې خپل اختیار زنده استعمالوي چې کوم کس غیر اختیاري دی مطلب لکه اوس یو سړی هلې ونه پیدا شوی دی نو د سره الله پاک د نه تپوس نه کوي چې تا ایمان دې راوړی دی که نه دې راوړی ځکه هغه مکلف نه دی ځکه چې اختیار یې پکې نشته دی لکه په دې خبره باندې پوه شوئ نو الله پاک چې دا انسان د ایمان مکلف کړی دی دا هم د دغه اختیار د وجې نه یې کړی دی د اختیار د وجې نه په دې خبره باندې تاسو ورسېدئ بل دا ده چې دا ستا دې خبر نه خدا معلومه شوله چې لکه تصدیق دا لکه اختیاري څیز دی او معرفت دا غیر اختیاري څیز دی معرفت څه دی غیر اختیاري دی غیر اختیاري مطلب دا یو شیز ته وکتل نو که ته غواړې او که نه غواړې خو تا ته پته ولګېده چې دا دا شیز دی دا دا شیز دی نو که اوس دا معرفت چې دی نو دا اختیاري شي
نو بیا نو که معرفت اختیاري شو بیا هغې ته معرفت پوه نو هغې ته بیا تصدیق وایي څه ورته وایي تصدیق ورته وایي ځکه د هغه موږ د تصدیق معنی کړې ده منل او منل چې دا خو لکه دغه اختیاري وي نو چې معرفت پای کې دا اختیار دې پکې استعمال کړو بیا معرفت پاتې نشو بیا څه شو تصدیق شو نو کته بیا دا اعتراض وکړي چې هر دې کافرانو دغه د معرفت په دغه طریقې سره حاصل اختیاري معرفت ورته حاصل هم وایي چې حاصل ورته خپل دغه غونه علامات تکذیب چې انده هم ساتي ریدل کړه او بوتان ته سجدیم کوله او د الله پاک سره شریک هم جوړاو نو هغه کافر دي هغه علامات دوی نه کافر دي ری پوښوي وګوره اوس ورته دغه پنځم نمبر نه دغه بوي کنه بار وبقيه ها هنا بحث اخر دغه نه وبقي ها هنا بحث اخر او دلته یو بحث انده پاتې کیږي اثر وان بعض القدريه ذهب الى ان الايمان هو المعرفه چې قدریه او د دې نه پنځم مسلک د قدریه او د ایمان په اړه کې بیانې چې قدریه فرمایي چې ایمان دې اندر سره دی د معرفت نوم دی واطبق علماؤنا على فساده او زمونږ علما کرامو اتفاق کړی دی قول په فساد باندې چې دا خبره غلطه ده ولې لأن أهل الكتاب كانوا يعرفون نبوة محمد صلى الله عليه وآله وسلم ځکه اهل کتاب پیژندو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نبوت پیژندو كما كانوا يعرفون أبناءهم لکه څنګه چې هغه سب پیژندلو مع القطع بكفرهم سره د دین چې هغه کفر سره یقیني دی سره وزدو دا معرفت و تحصیلو او کفر بیا هم یقین دی ولی لعدم التصدیق لکه چې څور دنه وسیلو ها دویم نمبر دا یو دلیل شو دویم نمبر ولأن من الكفار من كان يعرف الحق يقينا او بعض کافرانو دویم وایي چې بعض کافرانو او چې هغه د حق پیژندو چې دا یقیني دی وانما كان ينكر عنادا واستكبارا او دوی د دین انکار کوي د زید او د تکبر د وجنه لکه الله پاک فرمایي قال الله تعالى وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم ظلما وعلوا وجحدوا بها چې دوی انکار وکړو د دینه د پیغمبر نه کتابونه واستيقنتها انفسهم او حال لري چې دوی زړونو د دې تصدیق چرندا کوو یقین کوو د دوی زړونو او حالیه ظلما وعلوا مفعول له فلا بد ان ضرورنا من بيان الفرق بين معرفة الأحكام واستيقانها وبين التصديق بها واعتقادها وی تعالی پکار دا وسو ضروری دا چې او پیژنې معرفت د احکام او استيقان چې احکام معرفت او استيقان او تصدیق او اعتقاد دې په منځ کې فرق وپیژنې لیسه کون الثاني ایمانا دون الاول ځکه چې دا اول دا چې دا ایمان نه نه یعنی معرفت ایمان نه نه او تصدیق دې دا سره ایمان نه دې نه پته ولګي چې دیم ته ایمان وګڼي او اول ایمان ونه غڼي والمذكور في الكلام بعض المشايخ او بعض مشايخ په کلام کې دا خبره ذکر کړل شوی دا ان التصديق عباره عن ربط القلب على ما علم من اخبار المخبر چې تصدیق دا عبارت ته چې دا مخبر دا خبر چې دې پوه چې د مخبر په خبر باندې زړه نه چې دا زړه دا مرتبط شي تعلق وي د زړه ربط القلب ان تعلق د عبارت د زړه تعلق نه على ما علم هغه چې بجنل شي من اخبار المخبر دا اخبار د مخبر نه یعنی مخبر چې کم خبر چې نه دغه وکي خبر ورکی نه هغه د زړه نه تنده او بجني او پای باندې یقین نه وړي هو امر کسبی او دا تصدیق دا امر کسبی دی به اختیار المصدق په اختیار د مصدق سره یعنی کته معرفت دا بغیر د اختیار نه تر رسیدي او چې ته د زړه نه منې نو هغه لپاره څه کار دی اختیار پکار دی کنه ولذا يصاب عليه د دې ونه په دې باندې بدلو الله پاک ورکړي ثواب ورکړي ويجعل راس العبادات او دا دای ګرځول د ټول عبادتونو جړ اصل بخلاف المعرفه بخلاف د معرفتنا فانه ربما تحصل بلا كسب كمن وقع بصره على جسم لکه وې په خلاف د معرفتنا ځکه چې دا اصلي کې بغیر د اختیار نه کمن وقع بصره على جسم لکه یو سړی په یو جسم باندې خپل نظر ولګي فحصل له معرفت نو د معرفت حاصل شي چې انه جدار او حجر چې دا دیوال دی او کدا غټه نه پوه وهذا ما ذكره بعض المحققين او دا دي کوم چې ذکر کړي بعض محققون مراد صدر الشريعه و دین ما دغه صاحب توضیح والا
هغه دا ذکر کړی دي من ان التصديق چې دا تصدیق هو ان تنسب باختیارک صدق الى المخبر چې ته نسبت وکې د مخبر ته هغه صداقت په خپل اختیار سره هغه پوه شوي چې مخبر چې کوم خبر ته درکړی چې هغې ته د نسبت ته دغه وکړي د صدق وکړو په خپل اختیار سره حتی لو وقع ذلك في القلب وایي که ستا په زړه کې په دې کې څه شک راغی بغیر د اختیار نه نو لم یکن تصدیقا وان کان معرفتا او دا معرفت خدا تصدیق نه دی لکه پوه شوئ وهذا مشکل و دا خبره چې دا تصدیق دا اختیاري نه دا خبره لږ مشکله ده اعتراض دی په سره لان تصدیق من اقسام العلم ځکه چې دا تصدیق د اقسامو ده علم نه دی او علم وهو من الكيفيات النفسانيه دون الافعال الاختياريه او دا علم چې دا کیفیت نفسانی دی دا افعال اختیاریه نه نه یعنی فعل او په کیفیت کې نه فرق دی کیفیت د سره تعلق ساتي او افعال دا جواری سره تعلق دی په دوانه کې فرق دی دوانه دی یو لکه دوانه د عرض قسمونه دي سیل او انفعال او کم او کیف دا ټول عرض قسمونه دي لس قسمونه دي نو په دې کې د عرض اقسام دي دا یو بل متباین دي جدا جدا دي نو فعل دا جدا دی او کسب دا جدا دی دغه جدا دی کیفیت نفسانی دا جدا دی لأن اذا تصور نسبة بين الشيئين لکه موږ تصور وکړو د نسبت د دوو څیزونو په منځ کې وشککنا موږ شک وکړو فی ان بالاثبات او النفي ذرا مثبت او منفي دی لکه موږ وې موږ په ځان کې دا راوسته چې موږ د عالم د متغیر په باره کې موږ وایو چې العالم متغیر دا منفي دی او کدا مثبت دی نو موږ په دې کې شک وکړو نو چې شک وکړو موږ نو موږ ثم اقيم البرهان على ثبوتها بیا دلیل موږ قائم کړی شو دلیل قائم کړی شو په ثبوت لري باندې او موږ دغه ولا غولې چې العالم متغیر او كل متغیر حادث نو موږ د نتیجه سره شو چې فالعالم حادث نو فالذي يحصل لنا هغه چې موږ ته حاصل شو لدا یعنی دغه نتیجه موږ ته حاصل شو نو هو الاذعان والقبول لتلك النسبه هغه اذعان او قبل ول دغه نسبت یعنی دغه نسبت ته قبول کو چې دا سره دا مثبت ده وهو معنى التصديق والحكم والاثبات والايقاع او دقه یعنی چې د دوه څه ته د یو بل څه علم معلوم شي او ته دغه نه پته ولګي دا معنی تصدیق ته د حکم او د اثبات او د ایقاع نو دا شی چې دین دا ته بغیر د اختیار حاصل شو هغه پوه شوي چې دوه څه ته دا کړل د دوه مقدمه ته لړاو کړل دوه خبرې دی یو ځای کړل او دا غیر ته غیر یقیني څه حاصل شو بل څه ته حاصل شو چې هغه تصدیق هغه ته قبل اول وي هغه ته تصدیق وي او هغه ته حکم وي هغه ته اثبات وي پوه شوي نو دغه تصدیق چې تا حاصل شو دا قبول چې تا حاصل شو نو دا غیر اختیاري دی او مخکې تا وی چې دا خو اختیاري دی تصدیق نعم او تحصيل تلك الكيفيات وهي حاصل ول دغه کیفیتو وې ټیک دا د تصدیق دا خو غیر اختیاري سیز دی استقراری سیز دی یعنی مطلب دغه بګی تا دغه نه چلیږي اختیار بګی نه چلیږي خو حاصل ول دغه کیفیتو چې دغه کیفیت چې موږ د حاصلېږي نو دا په اسباب اختیاري سره کېږي لکه مطلب دغه نتیجه د دینه نتیجه راو وصل دا شکل اول یادول هغه ته توجه کول او هغه کې راول نه به مو به په صحیح طریقه باندې هغه نتیجه راو وصل دا ټول چې اختیاري سوزونه دي لکه پوه شئ نو تلك تحصيل تلك الكيفيات چې حاصلېدل دغه کیفیتو يكون بالاختيار دای په اختیار سره په مباشره الاسباب اسباب اختیار اولو کې وصرف النظر او اړول د نظر ورفع الموانع او موانع رفع کول دا ټول د اختیاري سيزونه ونحو ذلك وبهذا الاعتبار او په دې اعتبار سره چې د تصدیق دا اختیاري چیز ده یقع التکلیف بالايمان واقع کیږي یعنی مکلف کېدل په ایمان سره چې مکلف کېږي دا په ایمان سره د دغه د وجه نه په ایمان ته دا په اختیاري ده وکانه هو المراد بكونه او گویا کې دا مراد په دې سره چې دا کسبي دی اختیاري دی ولا يكفي في حصول تصديق المعرفه او کافی نه په حصول تصدیق معرفتو المعرفتو معرفت نه لان قد تكون بذلك ذکر معرفت کله کله بغیر اختیار نه حاصلېږي لکه پوه شو بلی معنی وس دا نام چې نه کنه دا یو بل اعتراض نه جواب دی اعتراض دی چې لکه تا خدا خبره مکه وکړه چې دا ایمان چې نه تعالی کړه دی وځه دا وکړو چې ته چې دا معرفت ایمان نه لري چې دا معرفت چې دا حاصلېږي بغیر د اختیار نه او تصدیق دا حاصلېږي په اختیار سره نو معرفت دی په ایمان کې حساب نکو او تصدیق دی په ایمان کې سکو
نو کوس د یو معرفت وي چې هغه په د اختیار سره حاصل شوی نو بیا ورته ته مؤمن وې کنه وې بیا ورته ته مؤمن وې نو کله چې یو معرفت هغه په دغه سره حاصل شي په تصدیق سره نو معرفت پاتې نشو بلکې بیا تصدیق شو ځکه تصدیق وای دی چې پسله کې درشه او سره داغي سره ته اختیار دی بګهومي او معرفت وای دی چې سی پسله کې درشه کو دغه سره نه وي اختیار بګنه لکه پوه شوي وینعم او يلزم يلزميږي ان تكون المعرفه اليقينيه چې شي معرفت هغه چې یقیني وي المكتسبه چې مکتسبه بالاختیار به اختیار تصدیق تصدیق شي ولا باس به دې سره باغ نشته باغ نه عارض پکې نشته ولې لانه اين اذن تک بدغ وقدا يحصل المعنى الذي حاصليږي الذين هغه معنا يعبر عنه بالفارسيه غربيدن چې هغه نه په فارسی سره تعبیر کیږي په منلو سره غربيدن معنا وليس الايمان والتصديق سوى ذلك او ایمان او تصدیق د دین علاوه بل تشریح نه بلکې دا منل په خپل اختیار سره اوس بیا دا چې لکه دا خبره خو بازي کافرانو ته حاصل و نو چې کافرانو ته حاصل و نو بیا ولې هغه ته کافر وي نو موږ د کافر د دی و جنو چې لکه دو انکار کړی په جبې سره انکار کړی اقرار نه کړی او دا علامات تکذیب دي او اصول للكافرين للكفار المعاندين المنكرين ممنوع او حاصل الذي معنى دا کافرانو لپاره چې معاند دي یعنی ضد کوونکي او منکران دي انکار کوونکي دا ممنوع علي وعلى تقدير الاصول او په دې تقدیر د اصول باندې فتکفیرهم يكون بانکار النبي کافر کول دا د کافر کېدل دا د انکار د وجه نه باللسان واصرار مع العناد والاستكبار او بل چې دو پر زید او په تکبر باندې اصرار امشیر کړی دا وما هو من علامات التکذیب والانکار او بل چې دینه دته علامات تکذیب او انکار تنه دا پکې موجود دي نو چې دې د وجه نه علامات تکذیب او انکار پکې موجود دي او د دې وجه چې دو اقرار باللسان نه کړي د دې وجه نه دو چې دا کافر ګرځیدل په دې خبره باندې پوښتنه بس ده دا کافی ده